أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أذقنا الناس رحمة منا من بعد ضراء مستهم من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون سورة يونس آيات نمبر يوشتم يولسم اسفارلا په دې آیات کې هم رب العالمین هغه کسان چې هغه مشرکان دي منکرین دي د قرآن نه د هغوی یوه بدی بیانوي حاصل د آیات دا دی چې بعضې انسانان چې په سختۍ کې وي او د سختۍ نه وروستو په دوی باندې راحت راشي نو بیا د الله او د الله د رسول او د قرآن مقابله کوي د هغوی په مقابل کې چلونه کوي استهزا کوي ملنډې کوي نو الله داسې خلکو ته تهدید او دمکی ورکوي چې تاسو خو مقابلې کوئ خو د الله مقابله ګوره بیا ډېره سخته ده او الله ډېر زر سړی رانیسي قل الله اسرع مکرا نو خلاصه د آیات دا ده چې مسلمان چې دی که په هغه باندې مشکلات راغلل په مشکل کې به هم خپل رب سره تعلق جوړوي او بیا چې راحت راشي په راحت کې به هم د الله سره تعلق به حال ساتي د مشکل په وخت کې صبر کول او د راحت په وخت کې شکر وستل د الله بندگی کول شکر عزیزانو صرف د خولې شکر نه چې یا الله شکر د ساري را پاسېږي یا الله شکر او د ماښامې سملې اوده کېږي او یا الله شکر نه شکر به هم په خوله ادا کې هم به په زړه کې خوشحاله د الله په فیصلو
او هم بدا بدن هم د الله په اطاعت کې استعماله. نو دې ته شکر ویل کېږي. شکر صرف د ژبې نه دی، نو مسلمان به شاکر وي، په خوله به هم د شکر کلمات وي چې الحمدلله، د الله لاک لاک شکر، د الله رب العالمین په لکونو په کروڑونو په اربونو بې شماره شکریا چې ما ته دا نعمت را کړی. او بیا به د زړه نه هم خوشحاله، هسې نه چې بس په خوله شکر او په زړه کې خفه. او خپل بدن دا به هم د الله په اطاعت کې استعمال، سترګې، غوږونه، لاسونه، خپې، ټول بدن به د الله په اطاعت کې استعمال. دې ته شکر ویل کېږي. نو مسلمان دې ته ویل کېږي ایمان والا، چې په هر حالت کې د الله سره تعلق، په سخته کې هم په راحت کې هم. نو فرمای رب العالمین وإذا أذقنا الناس وهركلا چې اوڅکو مونږ الناس په خلکو باندې رحمتا یو قسم رحمتا مونږ یې ور باندې وڅکو دا رحمت، رحمت نه مراد پراخي د رزق. د رحمت نه مراد هغه صحت دی چې انسان ته میلاو شي پس د بیمارۍ نه. رحمت نه مراد بارانونه هم دی چې دا نعمتونه پې راشي، باران پې وشي په دوی باندې، خوشحالۍ نه پې راشي، دې ټولو ته رحمت ویل کېږي. د سوکړې نه وروسته په دوی بارانونه وشي، من بعد ضراء پس د سختۍ او د تکلیف نه، لکه د مرضونو نه او د بیماریانو نه وروستو، د سوکړې او د وچکالۍ نه وروستو په دوی باندې رحمت راشي. مستهم چې رسېدلی وي دوی ته د انسانانو ته، نو څه چلو شي کله چې رحمت کې رحمت پې رانازل شي او خوشحالیانې راشي، راحت ورباندې راشي. اذا لهم نناسا پا وید دی خلق دا پارا مکرون مکر فی آیاتنا، مکر نا مراد چلونا حیل کول، مقابل کول فی آیاتنا پا مقابل دا آیاتونو زمون کی، پا دفع کولو دا آیاتونو زمونگ کی. بیاش پا ورس پا دیبانی میٹنگو نکی چه سنگ دا دین دا دا غلری کو، چې څنګه د دې دا آیاتونه او د دې دا حدیثونه د دې نه جوابونه وکړو، د دې پیغمبر د دې معجزاتو نه انکار وکړو، په دې کې شپه ورځ بیا سبا کوي. قل ورته ووایه ای پیغمبر، الله الله تعالی اسرع ډیر جلد مکرن د جهتا د جزا ورکولو، د بدلې ورکولو، یعنی ډیر زر دی رب العالمین په مقابله کې. ای تاسو خو مقابلې ته راووتئ، خو رب العالمین ډیر زر مقابله کوونکی دی. قل الله اسرع مکرا، مکر ویل کېږي پټ تدبیر ته، پټ چل. دوی خو پټې پټې مشورې، پټ پټ میټینګونه د دین په خلاف باندې کوي، خو الله رب العالمین هم پټ تدبیر مقرر کړی د دوی د عذاب د پاره. دوی به خبرم نه وي او الله به راونیسي. داسې آیتونه لږ مخکې هم تیر شو چې رب العالمین د داسې انسانانو باره کې ویلي وو، وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه او قاعدا او قائما، چې کله دې انسان ته تکلیف ور ورسیږي نو بیا په اړخ باندې د ناستې په حالت کې، په ولاړه باندې، په هر حالت کې بیا دې دعاګانې غواړي چې رب العالمین دا مشکل زمان لري کې. فلما کشفنا عنه ضره مر کأن لم يدعنا الى ضر مسه، چې الله ته دا مصیبت لري کې نو بیا داسې سوچم نه کوي چې ما ته دا مصیبت را رسېدلې او ما خپل رب نه دعاګانې غوښتلې، گویا کې چې په ده باندې اړو مصیبت نه و راغلې. نو دا د انسان ناشکرانې دي. د
د نعمت ناشکری و دا ده چې د دې نعمت نسبت الله ته ونه کې، ته یې غیر الله ته وکې، خپلې مټو ته وکې، خپل همت ته وکې چې دا خو زه ډېر د کمال والا سړی یم. د دې حدیث په شرحه کې امام ابن کثیر رحمه الله یو روایت راوړی، صحیح حدیث دی بخاری کې، نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته د سحر منځ کو باران ورېدو په غشپه باندې، صحابه کرام نے تپوس کو هل تدرون ماذا قال ربكم الليل، تاسو ته پته شته چې الله نن شپه څه حکم کړی دی، څه فیصله کړی، څه یې وویله؟ صحابه کرامو ته وویله چې الله او د الله رسول خو پوهیږي، موږ ته پته نشته. نبی علیہ السلام وویله چې الله فرمایي اصبح من عبادی مؤمن بی و کافر، په دې یوه شپه کې یو سړی په ما باندې مؤمن دی او بل سړی په ما باندې کافر، یعنې د شپې مؤمن و سحر کافر شو، د شپې کافر و سحر مؤمن شو. وجه سوه وجه دا وه چې څوک دا ووایي مطرنا بفضل الله، چې دا باران په موږ باندې د الله په فضل، د الله په مدد، د الله په رحم راوورېدو، الله راوورو، دا سړی ایمان والا دی. او چې څوک دا وایي مطرنا بنوع کذا و کذا، دا باران په موږ باندې پلاني ستوری راوورو، مشرکانو عقیده دا وه، او یا خپلو باباګانو ته منسوب کې چې دا خو بس د دې باباګانو وجه ده چې دوی په وجه موږ باندې بارانونه کیږي، او دا زمونږ سفارشونه کوي، یعنی غیر الله ته نسبت د دې باران وکي. نو ګورئ، نعمت د الله د طرفه و، خو چې نسبت چا ته وکړو د الله نه علاوه بل چا ته، دا په دې کافر کیږي. هر نعمت چې در باندې راتو الله ته نسبت کوه، داسې وایه الحمدلله، الحمدلله چې الله په ما باندې دا نعمت کړی دی. نو رب العالمین فرمایي قل الله، ورته ووایه اے پیغمبره، الله الله تعالی اسرع، ډیر جلد مکرن په مقابله کې، ډیر جلد په د جهتا د بدلې ورکولو، ډیر زر بدل ورکوي رب العالمین. د کافرو په صفت کې مکرن ذکر شو، اذا لهم مکرن، معنا د دروغو ویناګانې به کولې، دروغجنو دا خلک مؤمنانو ته وایي چې ستاسو دوستان یو، خو بیا به یې پټې پټې جګړې او پټې پټې مشورې به یې کولې د مسلمانانو خلاف. او د الله په صفت کې اسرع مکره، معنا دا ده چې د دوی د چل په مقابل کې الله دوی له عذاب مقرر کړی دی. ان رسولنا یکتبون ما تمکرون، یقینا رسولان زمونږه استازی زمونږه چې هغه فرشتې دي چې د هر انسان سره دي، کرام الکاتبین، کراما کاتبین، یعلمون ما تفعلون. دا فرشتې چې دي نو دغه لیکې ما تمکرون، هغه چې تاسو مقابله کوئ. ان رسولنا یقینا فرشتې زمونږه چې هغه کرام الکاتبین دي، یکتبون لکی ما تمکرون مکر ستاسو، یا ما هغه څه تمکرون چې تاسو مقابل، تاسو د څه مقابله کوئ دا ټول لکی. نو څه چل به وشي چې فرشتې لکی؟ نو چل به دا وشي چې نو جزا به درکړي رب العالمین تاسو ته ستاسو د دغه ناکاره چلونو. اشاره د دې خبرې ته، انسان چې څه کوي دا ټول لیکلی کی، د الله قدرت دا دی. کرامن کاتبین، یو دی خی طرف ته، بل دی ګس طرف ته، فرشته ده د انسان ښه اعمال او بد اعمال لیکي، خی طرف ته ښه اعمال او بد دی ګس طرف ته بد اعمال لیکي. سوره قاف کې الله فرمایي ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید، د خولې نه چې د کومه خبر راوځي دا ټول لیکلی کی، او د دې هرې خبرې به حساب کی. نو سوچ پکار دی چې موږ څومره بې ځایه خبرې، مسلمانانو غیبتونه، تهمتونه، بې ځایه ګپ شپ خنداګانې، د خیر خبرې زموږ د خلونه ډېرې کمې راوځي.
ولی دا خپل فرشته دومره مونږ تنگی کو په دې بدو بدو خبرو باندې. نبی علیہ السلام فرمای من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت. څوک چې په الله باندې ایمان لري او په ورځ د قیامت د خیر خبرې دی کوي، یا دې خاموش پاتې شي. نو زمونږ استازی چې دی زمونږ فرشتې رب العالمین فرمایي لیکې هغه څه چې تاسو په هغې باندې مقابله کوئ، تاسو یې مقابله کوئ، یا لیکې مکر ستاسو، چلونه ستاسو، حیله کول ستاسو، بدې ویناګانې ستاسو، بیا به درته د هغې سزا میلاویږي. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك. بدي آيات كالله رب العالمين دا مشركان يوب الحالت بيانوي چكلا دا مشركان پراحت كيوين والله رب العالمين نرابلي خوش سخت وربان راشي دا سمندر پا چپو كي روانوي پا كشتو كي سواروي د هر طرف نه په هوا غان راشه او د هر طرف نه چپی راشي چې پوجي چې وس منحال کیو. نو به سره رب العالمین ته چغه وه چې الٰه العالمین مونږه آزاد کو، مونږ ته نجات راکا، که مونږ دې بچ کړو رب العالمین بیا به مونږه شرک نه کوو. الله چې ورته کله نجات ورکیو دې واپس دې وچل راشي، نو بیا هم په دې ځمکه کې فسادونه کوي، شرکونه کوي. مونږ او تاسو ته کې درس لارې چې صرف د سختیو بندگان د ځان نه مه جوړوئ، چې مشکل راشي او بیا وظیفو پسې ګرځو، عبادتونه کوي او تلاوتونه کوي او نفلونه کوي. نه، په راحت کې د الله سره دوستانه ساته، په راحت کې الله وپیژنه، په مشکل کې به دې شونډې خوځېدلې نه وي، فوراً د الله رب العالمین مشکلات حل کوي. پیغمبر هم داسې فرمایي من سره ان یستجیب الله له فی الشدائد فلیکثر الدعاء فی الرخاء. کوڅوک غواړي چې په سخته کې الله زما دعا قبول کړي، نو په راحت او په خوشحالۍ کې دې ډېرې دعاګانې کوي. نو دا د مشرکانو صفت و چې هغوی به په سخته کې الله ته را مدد شویله، په راحت کې به ورته به الله نه وریاده. نو رب العالمین فرمایي هو الذی، الله رب العالمین هغه ذات دی. صفات در رب العالمین ډیر کلی صفات دی، په مونږ او تاسو ډیر نعمتونه کړی دي. څه نعمتونه په دې آیات کې ذکر دی؟ یو سیرکم، چې ګرځوي تاسو یا روانوي تاسو، فی البر په وچه کې، والبحر او په دریاب کې. په وچه کې تاسو لدا طاقت در کړی دی چې تاسو یې روان کړی په خپلو خپو باندې، یا په سورلۍ باندې، په اسو، په قچر او په خر باندې. نن سبا دور کې په گاڑو کې، په جازونو کې، په دې ټولو کې رب العالمین روان کړی ای. که د الله خوښه نه وه، والله العظیم چې یو حرکت به وانخلی، خپې خو دې خپلې دي. والله که دا یوه خپه اوچته کې او دا بله ده ځمکې ته راپرېږې، دا څه چې کې دا ټول د الله رب العالمین په طاقت باندې کېږي. د الله مونږ روان کړی یو. والبحر او په دریاب کې، په دریاب کې روانګي داسې ده چې په لامبو وهلو باندې الله روان کړي وی، تاسو نه ډوبوي. په دریاب کې کشتۍ دي، بحري جازونه دي، دا نه ډوبوي رب العالمین، تاسو یې روان کړي. یو سیرکم کې اشاره ده دې خبرې ته چې ستاسو حفاظت هم کوي. په ځمکه چې روان یې راغورځېږئ نه، په ځمکه چې روان یې چا سره جنګېږئ نه، او په سمندر کې چې روان یې الله هم ډوبوي نه. کله کله الله عذاب راولږي خو عام تاسو نه ډوبوي. الله ستاسو حفاظت کوي. یو سیرکم کې معنا روان کړي هم یې او ستاسو حفاظت هم کوي رب العالمین. حتی اذا کنتم فی الفلک، وس الله یو حالت بیانوي، خاص حالت تر دې چې اذا کنتم، کله چې یې تاسو فی الفلک، په کشتو کې سوار، په کشتو کې تاسو روان یې، نو څه چل وشي، وجرین بهم، او روان شي دا کشتۍ بهم سره د دغه خلکو، دا کشتۍ روان شي بهم په معنا د معهم سره، دا خلک بار کړي وي او دا ور سره روان وي. بریح طیبه، په هغه باد او په هوا، طیبه ښه هوا، نرمه هوا،
طیبه معنا دا ده چې موافق وي، موافق وي د ضرورت د کشتۍ سره. نرمه هواګانې الله راولېږي چې دا کشتۍ په کوم طرف ځي په هماغه طرف یې روانې کړي. سختې هواګانې ورباندې نه راولي چې کشتۍ داسې روانې شي او هوا پرې راشي واپس یې رادغه کړي. نعام رب العالمین دا جو، دا فضا، دا هوا، دا اندازه ورله رب العالمین داسې مقرر کړې ده. ښکلې هواګانې روانې بریح طیبه، نو دوی ښه خوشحاله روان وي. وفرحوا بها، او خوشحاله شي دوی بها په دې کشتو کې او په دې سفر کې روان وي. ګپ شپ او خنداګانې وي، د دې منظر نه ډېر خوند اخلي، د دې اوبو نه روان وي. نو څه چل وشي، جاءتها راشي دې کشتو ته ریح باد عاصف ډېر سخت، تیزه هوا ورباندې راشي. عاصف مانا چې سخته هوا وي تیزه، او د کشتۍ د طبیعت خلاف هم وي. کشتۍ داسې روانه ده نو مخامخ ورله هوا راشي، هغه ورله مخه ونیسي، یا دې طرف او دې طرف ورباندې هواګانې راشي، کشتۍ په دې بل طرف راوړي. وجاءهم الموج، او راشي دوی ته دا څوک چې سواره دي په دې کشتۍ کې، الموجو چپې د دې سمندر او د دې سیند. هواګانې هم راغلي چپې د دې سمندر مور باندې راغلې، من کل مکان، د هر طرف نه، د هر طرف نه ور باندې راغلې. نو وی کتل چې دغه دې اوس هلاکیږو خو هلاک شوي نه دي. نو وظنوا ګمان وکي دوی، انهم چې بېشکه دوی، احیط بهم چې راګیر کړی شو، احیط معنا احاطه وکړی شو، بهم په دوی باندې ګیروالی وکړی شو په دوی باندې. خی یقین راغې چې چپې م راباندې را ده بره شوې، هواګانې م تیزې تیزې راغلې. نو ګورئ اوس د مشکل وقت دی، چې د مشکل وقت دی اوس به څه کوو؟ کلمې شروع کړي، بیا دعاګانې شروع کړي، مخکې ورته یاد نه وي. نو دعوا الله، دعا وکړي، راوبلي الله، الله تعالی، مخلصینا اخلاص کوونکي، ډېر په خالص توجه باندې. یو طرف ته د دې سمندر دې چپو ته ګوري او هواګانو ته، او بل طرف ته د ځان د بچاو د پاره نو په دې سترګو کې دا اوښکې را روانې او لاسونه پورته کړي چې یا رب العالمین، بچ کوونکې ذات ته یو په اخلاص سره دا وایي چې الله مونږ بچ کې، مخلصینا خالص کوونکې، له الدین خاص الله لره دینا. الله طرف ته صرف آواز او چغه وهي، زړه کې نور ارادې نشته، نور چغې نشته. او وای څه شی وای په دې دعا، دعا کې جړام کوي، دعام کوي او دام وای، لئن انجیتنا ای رب انجیتنا کتا، لئن انجیتنا کچیرې نجات را کړو تا مونږ ته، بچ دې کړو مونږ ای رب العالمینا، من هذه د دې تیزو هواګانو نه، د دې عذابونو نه دې بچ کړلو. نو مونږ دې بچ کړو، وچې ته دې بوتلو کور ته یو ځل ورسېږم، لنکونن نو خامخا شبه مونږه من الشاکرین، د شکر ویستونکو نه. شکر بستا ادا کو رب العالمین، شکر نه مراد توحید عقیده به منو، د پیغمبر په سنت په مطابق به وخت تیرو، ګناهونه به نه کوو، د الله خلاف به نه کوو، د پیغمبر خلاف به نه کوو. شکر ما مخکې ذکر کړل چې شکر دې ته وایي چې په خوله به هم د الله عبادت کې، زړه کې به هم د الله نه خوشحاله، او بدن چې دی په دې به هم د الله عبادت کې. بدن لکه مونځ کول او دس کول، مال د الله په لار کې ورکول، حجونه کول، بدنی عبادت به هم کې. دا نه چې بس دا وایي چې بس زما زړه صفا دی، یو نیک عمل هم نه کې. نه، شاعر وایي افادتکم النعماء مني ثلاثة، یدی و لسانی و الضمیر المحجبا. شکر چې ادا کیږي په بدن، په ژبه او په زړه باندې، دې ته شکر وایي. اے الله، مونږ به دا ټول بدن ستا په عبادت کې استعمالو که مونږ دې بچ کړلو. فلما انجاهم، نو هر کله چې نجات ورکړو دوی ته الله تعالی، اذا هم یبغونا، او دوی کله وچې ته راشي، نو ناگهانه دوی یبغونه ظلم کوي، فساد کوي، شرارت کوي، بغی کوي. بغی نه مراد ظلم کوي، ظلم دې ټولو ته وایي، ګناهونه کول، د چا وینه تویول، د چا مال لوټ کول، چا پسې خبرې کول،
د الله او د الله د رسول خلاف کول دی ټولو ته بغي ویل کیږي ظلم. یبغون فی الارض نون فساد او شرارت کوي او ظلم کوي فی الارض پزمکه کې بغیر الحق پنا حق سرا بغي کوي پنا حق سرا د خلکو مالونه لوټ کوي پنا حق سرا دا بغیر الحق زکه ویلا چې کله کله د چا مال خستل په حق سره جایز دی لکه د جهاد په صورت کې چې مسلمانان کافر سره مقابله وي او کافر باندې غالب شي د کفارو نه اسلحې واخلي مالونه هم ترې واخلي او مړی هم کړي نو دا په حق باندې بیا د هغوی سره هغه د په عام د انسانانو په اصطلاح کې هغوی سره دا بغی ده ظاهرا هغوی دې ته زید د دغ زیاتی وایي که نه کافر دهشتګردي ورته وایي ارهاب ورته وایي نو بغیر الحق په ناحقه سره. اوس رب العالمین فرمایي یا ایها الناس اے ټولو انسانانو یاد وساتئ تاسو خو ظلمونه کوئ خو د دې ظلم نتیجه به څه شی وي انما بغیوکم یقینا بدلا د ظلم ستاسو د شرارت او د فساد ستاسو علی انفسکم یعنی بدلا او جزا د ظلمونو ستاسو علی انفسکم په نفسونو ستاسو دا چې ظلم دې وکړو نو په تا باندې به هماغه شان سزا به درته مقررېږي. یا بل تعبیر وکئ انما بغیوکم یقینا ظلم ستاسو تاوان دی تاوان یې په چا دی علی انفسکم ستاسو په ځانونو باندې ځان سره زیتی کې رب العالمین ته د ذرې بر نقصان نشي رسولی ځان سره زیتی کې انما بغیوکم متاع الحیات الدنیا. اصل کې دا جواب د یو سوال دی چې الله رب العالمین ته پته وه چې دا مشرکان چې کله د دې سمندر نه آزاد شي نو بیا به هم شرکونه کوي نو ولې ورله دعا قبل ولا. جواب دا دی چې دا د دنیا فایدې دی پرېږده چې دا کافر هم د دې دنیا نه فایدې واخلي. دنیا جوړه د کافر د پاره ده دنیا جنت الکافر و سجن المؤمن. دنیا کې الله په کافر هم رحمتونه کوي. او بل د آیات کې وای بل اشاره ده چې دعا د کافر هم قبلیږي چې کله مستر وي. مجبور انسان نه دی چې په خشوع او په خضوع سره چې بل هیڅ حیله نه وي او رب ته متوجه شي سره د ګناهونو ورله الله ته د هغه قبلی دعا ده. وګورئ دلته که نه کافر دی عقیده د شرک ده خو چې هلته یې ښه عقیده د توحید جوړه شوه په اخلاص سره الله نه دعا وغوښته الله د سمندر د عذاب نه بچ کړم. او بل دا ژوند دنیاوي دی یوه څکه د دنیا ده یو فایده ده پرېږده چې دا کافر یې واخلي. نو الله وایي متاع الحیات الدنیا فایده واخلئ تاسو فایده د ژوند دنیاوي نه یعنی اوس کوئ تاسو عیش د دې ژوند الدنیا معنی ژوند دنیاوي یا دنیا معنی قلیل لږ شانتی لږ ته ویلی کېږي. ثم الینا مرجعکم بیا موږ ته ستاسو راګرځېدل دی ثم الینا بیا موږ ته مرجعکم را واپس کېدل ستاسو دی پرېږدئ په دې دنیا کې خو عیش عشرت به وکئ آخر به هم د دې رب خواله راځئ. فننبئکم نو موږ به خبر درکو تاسو ته بما په هغه عملونو په هغه کړنو باندې کنتم تعملون چې تاسو به کول په دنیا کې په دنیا کې چې کوم عملونه کول نو دغه به تاسو ته د هغې بدلې به درته بیا میلاویږي. الله به ته خبر درکړي چې دا ګناه دې کړې وه دا دې کړې وه. دې آیات کې دوه خبرې شوې موږ ته لکه اوسني مسلمانانو ته. یو دا دی چې په هر حالت کې الله سره تعلق ساته. مشرکانو په شان مه کوه چې صرف د سختیو په وقت کې الله رابلی نه خوشحالیو کې هم د الله بندګي کوه. دویم ظلم مکوا بغیوکم انما بغیوکم علی انفسکم یبغون فی الارض پس مکه معنی فساد او بغی په چا مکوا. حدیث کې راغلی دی صحیح حدیث دی چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ابو داود کې امام بخاری په الادب المفرد کې راوړی چې ما من ذنب اجدر ان يعجل الله لصاحبه العقوبه من البغي وقطيعه الرحم مع ما يدخر له في الاخره. دو گناهونه دي چې الله رب العالمین دا غي سزا په دې دنیا کې سړی ته ورکي او په اخرت کې مرله سزا ساتلی ده.
یو څه شی دی البغی، ظلم دی، د چا مال لوټ کول، د چا عزت پسې خبرې کول، د چا وینه تویول، څوک وجل، د چا ځمکه قبضه کول، د چا په ځمکو باندې دعوی کول، میراث مال خوړل، دا ټول بغی ده عزیزانو. دا سړی به په دنیا کې هم الله رب العالمین رسوا کوي او په آخرت کې به مورله سزاګانې ورکوي. او د دې ژوندی مثال دا زمونږ ستاسو په ژوند کې، دا کافر څومره په غرور سره راشي په یو ملک باندې حمله وکړي او څو کاله پس یې وګوره، همغه کافر الله رب العالمین عذابونه پرې راولي، تبایی کړي، هغه بدماشي وله ختمه کړي. دغه مثال خو لږ ډېر لرې دی، په هر کلي کې سوچ وکړئ، یو بدماش وي، خلک ترې په ناامنۍ کې وي، بس ته ګورئ د دې بدماش به مرګ په څه حالت کې وي. په همغه دنیا کې الله رب العالمین رسوا کوي. د دې وجې نه هیچ چا سره د ظلم اراده مه کوئ. بره یو نظام دی، هغه نظام چې دی که د هغې خلاف دې وکړو، الله دې رانیسي، پرېږدي دې نه. د چا مال مه خوره، د چا په مال کې خیانت مه کوه، د چا مال مه غلا کوه، د چا عزت پسې خبرې مه کوه، د چا وینه مه تویوه. نو دې ته ویلی کېږي بغی، نو بغی نه به ځان ساتي. او دویم نبی علیه السلام چې وښوده چې دویمه ګناه هغه قطیعة الرحیم، د خپلو خپلوانو سره تعلق کټ کوله. نو دا انسان چې دی، دې ته به هم په دنیا او هم په آخرت کې سزاګانې ملاویږي. الله رب العالمين بي فرماي إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء. مخي آيات كي متاع الحياة الدنيا ذكر شو، سكا دا جون دنياوي، فايدة دا جون دنياوي. نوس پا دي آيات كي الله رب العالمين دا هغي دا فنا و دا زوال ذكر كوي، چه دا دنيا غورا فنا كي دون كي دا تارگت خپل دنیا مگر زوا، د چا سره تعلق د دنیا په وجه مه جوړوه، راشه درشه د دنیا په وجه باندې مه کوه، دا دنیا پناه کیدونکې ده. هدف خپل الله وګرځوه، چې کوم قدم اخلي، کوم کار کې، دا وایي دا زه د الله دپاره کوم، نو ټول مشکلات به طبعې آسان وي. او چې دنیا دې لالچ وګرځوله، دا دنیا ګوره پناه کیږي. الله یې ډېر ښکلی مثال بیان کړی دی. د مثال خلاصه هغه دا ده، ګورئ الله وی د دنیا مثال په شان ته د اوبو دی چې د اسمان نه راوریږي. دا اوبه چې دی ډیر زر د ځمکه ورباندې رازرغونه شي، راشنه شي، هر طرف ته چې ګورې شنه شنه ګلان، سره سره، زیړ زیړ، سپین سپینه، شنه پټي، اوبه راوبهیږي، یو منظر جوړ شي ډیر ښکلی او ډیر ښایسته ښکاري. د چا چې کر کرونده وي، فصلونه یې کړي وي، باران پرې راوورېږي، خپل فصل ته انتظار وکړي چې اوس خو دا دی پوه شو اوس بیرې بمه. نو ناګهانه د شپې وسیلې راشي یا د ورځې تیزه هوا راشي، دا ټول فصل تباه کړي. په یوه ورځ کې خواري د شپږ میاشتې کړې وه، الله یې ورله په یوه ورځ کې ختم کړي. داسې شوي که نه، خلک کودی سهر چې راپاڅېږي، سیلابونه راشي، هواګانې راشي، زلزلې راشي، په سیکنډ کې د ده ټول هغه ښایست د دې دنیا چې دی هغه په دې بل طرف راواړي. نو دغه شان مثال د دې دنیا د ژوند دی. دا ژوند ډیر زر ختمیږي. ګورئ تاسو هر یو سړی دا خبرې چې اورئ، سوچ وکئ، د چا به څلوېښت کاله عمر وي، د چا به دیرش وي، د چا به شل وي، د چا به پنځوس وي. هر انسان ته دا احساس کیږي چې ما دومره عمر تیر کړی. دا عمر ته چې سوچ وکړي، داسې پې تیر شوی لکه د سپرغۍ په شان، د سیکنډ په شان، دومره زر دا ژوند تیر شو. نو دغه شان دا ژوند ډیر زر ختمیږي. په انسان باندې مرګ راځي. نو چې مرګ راغی، بادشاهت دې ختم، امارت دې ختم، مشری دې ختمه، ځواني دې ختمه، ښایست دې ختم، ټول تعلقات دې ختم. نو ولې د هغې ورځ ته تیاری نه کوې چې د دې فانی دنیا دپاره دومره کوششونه کوې چې الله دې هېر کړی دی، قرآن دې هېر کړی دی، پیغمبر دې هېر کړی دی؟ نو الله وایي چې لږ غوندې سوچ وکوي. الله فرمایي انما مثل الحیات الدنیا یقینا، مثال د ژوند دنیاوي په زر تیرېدلو کې، کما ان په شان ته د اوبو دی، انزلناه چې راورو دا اوبه مونږه، من السماء د اسمان د طرفه، د برنا د من السماء هلته مراد وریځې دي، ځکه سورة عما يتسألون کې براشي چې وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، راورو مونږه د غوریځو نه چوړوونکو نه دا اوبه را بهېدونکې. دا اوبه چې راورېږي دا د دې وریځو نه راورېږي. السما وریځو ته ویل کېږي لکه دې آیات کې،
السماء دي اسمان تملكي كم چه دا برده ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما والسماء بنيناها بأيد ندغ اسمان نمراد دا بر اسمان دي او اسمان پا عربي كي سقف البيت دا كور دي چت تموي او اسمان مطلقا بر ترب تملكي دلت مراد تي نوريزي دي كما ان انزلناه پشانت دو بود انزلناه چرا وروی منگا من السمائی من السمائی دبر دوری زنا گوری د دنیا مثال الله د باران دو بو سرور کو دیکھ الک سوچو کئی د کوئی دو بو سرور نکو د سین دو بو سرور نکو وجہ دادا علماء لکلی چی یو باران او با دا د انسان پا اختیار کی ندی چی دیو واری باران دیو شی چی ونو واری باران دیو نشی نا د کوی او بچی دی اینی ټایم د انسان په اختیار کې دی چې سو وخت یو غړی اخر اخس حاصلول شي یا د سیندو نو تشبیم دا سره دا دنیا د الله په اختیار کې ده چې د چاته خوخه شي اغلې ور کوي او چې چاته خوخه نشي اغلې نه ور کوي نو معنا دا شو چې دا دنیا تاسو په خپل باندې نشي حاصلولې لکه څنګه چې باران د بر نه تاسو نشي راکته کولې دا د الله اختیار دی دویم د دې ژوند د دنیا سره د باران د اوبو مثال ځکه ورکو چې د باران اوبو عامة المنفعه دي عامة المنفعه معنا دا ډیر خلک ته فایده اخلي څاروي حیوانات بوټي انسانان هر څه سمندرونه او د کوی اوبه خاص د یو چا دپاره فایده وي نو الله عامة المنفعه ځکه یعنې دا دنیا چې هم د دې نه فاسق سړی فاجر سړی کافر سڑے مشرک سڑے ٹول تے فائدہ اخلی صرف یو مومن تے نہ دے اخستے مراد یو مومن نشی اخستے او بل دام علماء وینا کڑی دا چی دا باسمان دا چی باران را وری گی دا کل ڈیر وی کل کم می نو دنیا مثالم دا سرے کل بتا ڈیر ملاوی گی کل بتا کم نورم دا دید لس وجی دی علماء لکلی خو دا دری دا کافی دی چی انسان بی پویشی نو چې کله باران راوورو مونږه د وریځو نه فاختلط به نبات الارض پس ګن راوخیږي به په سبب د دې اوبو سره نبات الارض یا غبوټی د ځمکه یا فاختلط پس ګډوډ شي خلط شي به په دې اوبو سره نبات الارض اغا بوټی د دې ځمکه دا ځمکو دا بوټی ور سره خړوب شي اوبو اس کې د دینا یارا وخی جی دغا وشن کیات او دغا بوٹی د دزمکی رازرغون شی دزمکا مما یاکل الناس دهغا قسم نا چی خوری انسانانا قسم قسم میوی را وخی جی میوی وی انسانانی چی خوری فروتا غلوی دارنگ ساگوی والانعام او ساروی خوری ساروی لکا واخشو شوتل شو وغیران نو سارویم تی پیدا واخلی او انسانان هم ته پیدا واخلی او منظر هم ډیر ښکلی شي الله یې د منظر ذکر هم کوي ګوری حتی اذا اخذت الارض تر دې چې واخلی ونیسي دا ځمکه زخرفها خایس خپلا ډیره ښایسته ښکاره شي هر طرف ته ګلان وي وزینت او ښه ښایسته شي ای ښایست هم را ښکاره شي او په دې ښایست کې نور ښایست هم را پیدا شي دا ګلان پکې دا خپلې دا خولې دا کولاو کې قسم قسم رنگونه وی زیل رنگونه وی سر رنگونه وی شر رنگونه وی سپین رنگونه وی گلابی رنگونه وی دا ټول اغه خایس را پری دی دازمکه ډیره ښایسته شي یا زخرفهان مراد سر زر سپین زر زیل رنگونه دا ټول نو سچلو شی وظن اهلها انو گمانو کی اهلها مالکان د دازمکه چې اوس په فصل ورسېدو خاوندان د دې ځمکې انهم چې بشکه دوی چې دي قادرون دوی وس قادر دی علیها په ګټه اخستلو د دې ځمکې نه په فایده اخستلو د دې ځمکې نه یا په لو کولو د دې ځمکې وستې فایده به اخلو سار کې خیر رازو بس دینه به فایده اخلو نو څه چلو شي اتاها نو ناڅا پراشي د باغونو ته د ځمکو ته امرونه امر او حکم زمونږ راشي یعنی د عذاب لیلا د شپې او نهارا یا د ورځې
فجعلناها نوغر زو منگا دازمک حسیدا پشانت درے بلے شوی لکا چاچ لوکڑے سار لچ خلق را پاسی گی ہیت سمنوی لوکڑے شوی وی د بیخ آڑا ولے شوی دیتا حسید وی لکی لو شوی وی که اللم تغنا گویا که چه نو ولاد دغا فصل و دغا ازمک بانده داست چه کاری دانا باتاتا بالامس پرونا هیچ نخ کاری نو هم دغا شان دا جون دا دنیا ده تو خوبا پا مزو کی وردو بی او دا بوی چه جون دو زما ده نا چا پا بدر مانی دشپی یا دو رزی مرگ راشی طولی مزی و چرچی بدر نپاتی شی لکه سنگ چې د الله د عذاب پته نشته چې کله راځي د ورځې راځي که د شپې دغه شان ستا د مرګ پته نشته دی چې نن راځي در باندې او که سبا نو ولې ته د ته ولې ته غافله کیږې ولې د دې دنیا نه متاثره کیږې آخرت دپاره تیاری وکړه کذلک دغه شان نفصلو په تفصیل سره بیان او په وضاحت سره الآيات آياتنا مراتنا مثالنا منداس وزاحت سر بيانو خوشات بيانو لقوم هغ قوم تا يتفكرون چاغ فکر او سوچ کئی بے سوچ سڑے کم عقل سڑے بے عقل سڑے ددی مثالنا هیچ فیدا غنشی خستلے کم عقل سڑے غدا سیوی ددی مثال حدیث کم دسی راغلے نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی مسلم شریف کی روایت دے گورے چے یوزل پہ انسان عذاب راش یا غٹول نعمتو نتی بیا ہیر شی نو ولی دا سے کور دا پارا تیارے نکے چے ٹول عمر پائی کی نعمتو نتی غمون نرازی آیات مطلب دارے نبی علیہ السلام ویل یؤتا بے انعم اہل الدنیا پہ دنیا کے دا ٹولونا منعم انسان چے ٹول پہ نعمتو نو کی ټول په خواهشاتو په ملذاتو کې زندگی تیر کړي و را به وستلې شي په ورځ د قیامت فیغمسو فی النار غمستن په دې جهنم په دې اور کې به ورلی وغوپه ورکړی شي ورته وبه ویلی شي هل رأیت خیرا قطو چیرته دې ښه ورځ لیدلې ده چې تا تیره کړې ده دنیا مراد دی دی به ووایي چې لا ما ته خو بالکل یاد نه شي او دا د انسان په دنیا کې مثال معمولی درد چې په انسان راشي سر درد بل تکلیف لاس مات شي خپې مات شي الله ټول مسلمانان د بیمارانو نه وساتي څومره چې بیماران دي مسلمانان تکلیفونه دي ورباندې رب العالمین دي ورله شفا ورکي په دنیا کې چې بچا تکلیف راشي بس هغه ټول نعمتونه ته هیر وي بیا دغه شانې په دنیا کې چې چا ډیر تکلیف تیر کړی مسلمان دی نن شته روټۍ سبا له نشته غمونه ټینشنونه امتحانات بیمارانې الله رب العالمین به د جنت په نعمتونو کې لږ ورډوب کی ورته به ووایي چې تا منې چېرته بده ورځ تیره شوې حال رأیت بؤسا قط فیقول لا دی به ووایي چې نه ما ټول عمر خوشحالۍ نه تیرې کړې ځکه هغه تیر غم به تینه هیر شي نو داسې دا دنیا د عزیزانو ډېره تکیه په دنیا باندې نه ده پکاره به قدر ضرورت نور د الله سره تعلق جوړول والله یدعو الی دار السلام وس په دې آیات کې الله رب العالمین زیره د آخرت ورکوي مؤمنانو ته لکه څنګه چې په دنیا والاو باندې به عذابونه راځي ایمان والا چې دی هغه به مسالم وي په ورځ د قیامت د عذابونو نه الله رب العالمین فرمایي والله الله تعالی یدعو الی دار السلام دعوت ورکوي بلنه ورکوي الى دار السلام کور د سلامتی ته چې جنت دی د جنت یو نوم هغه دار السلام دی ځکه سلام سلام به پکې وي پرون هم دا بیان شو سلامونه دي په دې کې په جنت کې سلامونه د چا د طرفه دي یو دا دی د خپل طرفه سلامونه دي تحیتهم فیها یوم یلقو تحیتهم یوم یلقونه سلام جنت کې چې ملاویږي نو السلام علیکم ورحمت الله د الله د طرف به مورته سلام وي جنتیانو ته څومره یو ښکلی منظر دی سلام قولا من رب الرحیم ملائک بم پی سلامونه اچوي والملائکه یدخلون علیهم من کل باب سلام علیکم سلامونه دي نو ځکه جنت ته کور د سلام وي سلامونه پکې ډیری دویم سلام په معنا لغوي سره کور د سلامتیا دی افتونه مصیبتونو نه د بچاو د سلامتیا کور جنت دی
چې لا خوف علیهم ولا هم يحزنون هیڅ یې نه پکې نشته ټینشنونه نشته دی. دارنګې دار السلام نه مراد د الله کور، السلام نوم د الله تعالی دی، الخالق الرازق په سورة الحديد کې په سورة الحشر کې غالبا الله رب العالمین چې خپل صفاتونه بیان کړي، هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. السلام ده الله نوم دی، یعنی ده الله کور دی، دیتا اضافه تشریفی وی لکه بیت الله شریف ته بیت الله تم ده الله کور وی، نو ولی ډیر عزتمن زید ده. نو رب العالمین فرمای والله يدعو الله تعالی دعوت ورکوی بلنه ورکوی الی دار السلام کور ده سلامتی ته جنت دی. معلومه دا شوه چې دعوت او تبلیغ قرآن بیانول حدیث بیانول اخرت طرف ته خلق را بلل دا ډیر لوی کار دی، ځکه د الله رب العالمین صفت هم دا دی. دعوت الله رب العالمین هم کوي، هم د دې دعوت دپاره بیا پیغمبران هم را لېږلي دي. نو هر مسلمان په کار د دعوت وکي، او نن سبا ډیر آسان دی په سوشل میډیا باندې ښې ښې خبرې نشروا، د قرآن درسونه نشروا، چاته ور لېږه. ويهدي من يشاء اولى رخاي رب العالمين چاته چې وغواړي الى صراط مستقيم اغلار نيغا خاي رب العالمين چاته چې وغواړي كم طرف ته خاي الى صراط مستقيم اغلار نيغا چې لار د قران دا، لار د جنت دا، لار د الله دا، لار د رسول دا، دغه طرف ته الله را دعوت کوي. للذين احسنوا الحسنى وزياده او اشتدي للذين اشتدي دبار دها كسانو احسنوا چنيك او خيست عمل كړي سشي ور لشتدي الحسنى نيك بدلا خيست بدلا چاغ جنت دي. الحسنى مراد چ خيست بدلا چاغ جنت دي دا ور لشتدي. وزیادتنا او زیاتی نعمتونه به می په دې جنت کې، د جنت نه علاوه په جنت کې نور زیاتی نعمتونه به یې، زیاتی نعمتونه به می په جنت کې. د زیاتی نعمتونو تشریح به حدیث کې راغلی ده، نبی صلی الله علیه وسلم بیان کړی. بعض علما خو ویلي دي چې نیک عمل چا کړی دی نو بدله به می ورله خسته بدله، او زیادت زیاد معنی داره چې یو نیکی یو په لس چند الله رب العالمین، الحسنات بعشر امثالها لس نیکی دته الله درکی، او والله یضاعفها لمن یشاء چاله وسو چند او چاله دا غینم زیات. او یاد زیادت نه مراد کم چې حدیث کې راغلی دی د الله ملاقات، صحیح حدیث کې راغلی دی مسلم شریف کې دا روایت دی چې کله جنتین جنت ته لاړ شي وایي نبی علیه السلام دا تلاوت وکړو د دې آیات للذین احسن الحسنى وزیادة، جنت والاو ته به الله رب العالمین ورته ووایي چې یا اهل الجنة ان لکم عند الله موعدا یرید ان ینجزکموه. الله رب العالمین تاسو سره یو وعده کړې و، الله به دا وعده پوره کوي. جنتین بټولو وای چې رب العالمین تا خو زمنګه تل درنې کړلې، وتبيض وجوهنا مخونه درا لسپین کړل جنت ته درا داخل کړو نور څه شی دی، وای فیکشف لهم الحجاب فینظرون الیه. الله رب العالمین بخپل پردی لری کې او دا جنتین به ویني. فوالله ما اعطاهم الله شيئا احب اليهم من النظر اليه ولا اقر لاعينهم. نبي عليه السلام قسم وکو چې جنتین ته بټولو نه خوندور او د ټولو نه محبوب نعمت هم داوي چې د خپل رب دیدار وکي، د چا د وجنه چې روجنی ولوا، د چا د وجنه چې ایمان راوړو، د چا د وجنه چې د حرامو نه توبه ویستوا، د چا د وجنه چې به حلال هغه کمایي کوله، نو خپل رب سره چې ملاقات وشي. نو الله فرمایي للذین اشتدی دا کسانو لپاره احسنو چې نیک عمل کړي، خسته عمل کړي څه شی اشتدی الحسنا خسته بدلا، خسته حالت چې هغه جنت دی یا نیکه بدلا چې یو نیکي یو پلس دا.
وزيادتنا وزيادة نعمتنا بوياد الله ديدار ديم. ولا يرهق وجوههم وجوههم قطر ولا يرهق او نبطوي وجوههم مخون ددوي لرا قطر تور گرد او غبار مخون بيتكس بنشي ولا ذله او نهت ذله او رسواي نبي مخون بان سخجالت يا او سفريشان يا او سرسواي او نبي مخون توروي مخون بيتكس بنوي يوم تبيض وجوه الله رب العالمين بپورز د قیامت د بازو خلق مخونه بسپین کی فاما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمه الله دا بد جنت والا د مخونه وی د سپین سپینا تورواله بپکین وی اولائک دا کسان چې دی چې دا مخونه سپین دی نیک بدله ورته ملاویږي اصحاب الجنت دا خاوندان دا جنت دی هم فیها وی بدوی پدی جنتونو کی خالدون تل تر تلو همیشا بلکل ببکیو مرگ با پدوی بانی نرازی وز دا جنتینو پا مقابل که جهنمین دا غوی بس حالتوی دا غوی دا پار رب العالمین یر بیانی چه والذین کسبو السیئات مانا داداو دا هغا کسانو دا پارا کسبو السیئات چه کوی بدکارونا کسب یکڑی وی دا بدو کارونو گناهون کڑی وی شرکونا کفرونا حرام خوری نور مسلمانانو پسی خبر کولا طول گناهون مراد دی وی با دا دوی دا پارسش جزا و سیئات بدل دا بدی بی مثلی ها پشان تا داغی بانده یعنی د کفر او د نفاق او د نورو گناهونو بدله با په قدر د هغې باندې وي چې څنګه ګناه دې کړی هغه شان سزا به ته ملاوي بمثلها نه مراد په بدرنګوالي کې لکه څنګه چې کفر یو بدرنګه ګناه ده پلیته ګناه ده شرک ریا غلا قتل دا ټول پلیت پلیت ګناهونه دي نو پلیتې سزاګانې به الله ورکوي بویونه به تی روانې بدبویانې په دې جهنم کې څوک بور سره ملاوی دی نشي یو عذاب او بل عذاب یا مراد دلته دا دی چې د یوې ګناه یوه سزا ده ګناه چې انسان وکړي د الله رحم ته وګوره یوه سزا ورته ملاوي نیکي چې دې وکړله لس چنده د الله بدلې درکوي او په دې کې هم د مسلمانانو هغه نیکیانې هغه کمی شي د بعضو او ابدیانې پې هغه غالبه شي نو دې وجې نه عزیزانو کوشش پکار دی د دنیا کې ځان له نیکۍ نه وګټئ دا دنیا دا پانې کیدونکې ده ورپسې وترهقهم ذلة تور به وترهقهم او پټوي به دوی لرا ذلة رسوایي مخونه به هم تور شي او رسوا به هم شي یوم تبیض وجوه وتسود وجوها مخونه به تک تور شي فاما الذين اسودت وجوههم هغه کسان چې مخونه تور وي نو دا کافران دي مشرکان دي عبدالله ابن عباس رضهونه یو سند سره نقل سید سند سره وای هر چې دا مخونه توریږي فوجوه اهل البدع چې څوک په دین کې نوي کارونه کوي بدعات کوي ګناهونه کوي ما لهم من الله من عاصم نبوي د دوی د پاره من الله د الله د عذاب نه من عاصم څوک ساتونکي هیڅ څوک ساتونکي به د دوی د پاره نه وي ساتونکي او بچ کوونکي نشته دی چې دوی وایي چې موږ خو بندګۍ نه کړې وو رامدد شم ویلې دی نو الله رب العالمین وایي چې څوک به هم بچ نه کړي نه به ځان بچ کولی شي او نه یې څوک بچ کولی شي كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما مخون بسنگ توري رب العالمين فرمائي كأنما أغشيت وجوههم گویا کې چې پټکړې شوې دي وجوههم مخونه د دوی قطعا پاغه ټوټو په ټوکړو من الليل د شپې مظلمن په داسې حالت کې چې تکه توره وي تکې تورې تیارې لکه څنګه چې دا تیاره راخوره شي یو انسان بل انسان ته نه ښکاري دغه شان به یو تور شی وي دا د جهنمینو او دا تور شکل به ول الله وګرځي کأنما اغشیت مخونه به تک تور شي لکه توره شپه چې په یو شي راوغړېږي سپین شی تور کی نو رب العالمین فرمایي اولئک اصحاب النار دا کسان دا خاوندان د اور دي هم فیها خالدون دوی به همیشه وي په دې اور کې وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا مَكَانَكُمْ پدې آیت کې د آخرت یره ده د مشرکانو د پاره
مشرکانو دا عقیده و چې دا خپل دا معبودان به زموږ دپاره سفارش کوي. او یو سوال هم دا دی چې هلکه دې مشرکانو خو د نیکانو خلکو هم بندګۍ نه کړې دي، د عیسی علیه السلام بندګي کړې ده، دارنګې د فرشتو بندګي کړې ده، نو دغه نیکان خلک به بیا سفارش وکړي که نه؟ نو الله جواب کوي چې هغه نیکان خلک به ته انکار وکړي او نور خو اسم د دوی سفارش نشي کولی. و یوم په هغه ورځ باندې نحشرهم را جمع به کړو موږ دا ټول کافران جمیعا ټول، ثم نقول بیا به موږ ووایو للذین هغه کسانو ته اشرکو چې شرک کړی دی مکانکم ټینګ ودرېږئ تاسو په خپلو ځایونو باندې خوځېږئ به نه، انتم تاسو و شرکاؤکم استاسو شریکان، نو چې ودرېږي خوځېدی به نه شي د الله د اجازې نه بغیر، نو څه چل به وشي، فزیلنا نو جدایی به راولو مونږه، زیلنا معنی بیلتون به راولو مونږه، بینهم په منځ د دوی کې، په منځ د دوی کې بیلتون راتلل معنی تعلقات به وله ختم کړو، یو بل بډو پیژني نه. دویم معنی دا ده چې جدا جدا به ودرو، چې دا نیکان د نیکانو په صفونو ته به لاړ شي او دا بدان چې دي دا به د بدانو صفونو ته لاړ شي. قرآن کې الله فرمایي وامتازوا اليوم ایها المجرمون، جدا شي اے مجرمانو د دې نیکانو خلکو نه. و یوم تقوم الساعه یومئذ یتفرقون، کله چې قیامت قائم شي دا عابدان د دې باطلو معبودانو عبادت چې کړی و په باطل سره، یتفرقون د یو بل نه به جدا شي، د یو بل نه به لرې لرې لاړ شي، د یو بل نه به براءت وکي، براءت به وکي. اذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا، سورې بقره کې تیر شوي دي، دا چا چې تابعداري کړې ده د دوی نه به دا چا چې تابعداري شوي هغوی به ته براءت وکړي چې موږ غواړو تاسو پیژنو نو او نم درته ویلي چې زموږ بندګي وکړه. نو الله به ځکه فرمایي په سورة الاحقاف کې ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون واذا حشر الناس كانوا لهم اعداء، چې کله راپورته شي په ورځ د قیامت نو دا باطل عابدان د باطلو معبودانو دشمنان بشي او هغوی به ووایي چې موږ ته اړو خبر هم نه یو، موږ خو ته خبر هم نه وو، نه ورته ویلي چې بندګي وکړه. نو الله فرمایي مکانکم ټینګ ودرېږئ په دغه ځای باندې په خپلو ځایونو مضبوط ودرېږئ، انتم تاسو و شرکاؤکم او شریکان تاسو چې تاسو د الله سره برخداران جوړ کړي وو. نو فزیلنا جدایی براولو بیلتون براولو مونږ بینهم په منځ د دوی کې، نیکان به یو طرف ته لاړ شي مجرمان به بل طرف ته. وقال شرکاؤهم او وبوایي دا شریکان د دوی، شرکاؤنا مراد د چا چې بندگی شوی دا، چې ما کنتم ایانا تعبدون، نو ای تاسو چې زمونږ عبادتم کو خاص زمونږ، مو خو درته نه دی ویلي چې زمونږ بندگی وکا او زمونږ خاص عبادت خو نه کو، یعنی انکار متی وکی. نو فکفا بالله شهیدا بیننا و بینکما، بس کافی دی و بوی دا شریکان د دوی چې دا پیغمبران او دا اولیاء او ملائکې چې چا ورله بندګي کړې ده دوی ټول به ووایي چې موږ نا خبره یو او الله گواه دی چې موږ نا خبره وو، نه خو درته موږ ویلي دي او نه موږ ستاسو د بندګینو نه خبر وو. فکفا بالله شهیدا، بس کافی دی الله تعالی، پوره دی الله تعالی، بس دی الله تعالی، شهیدا گواه شاهد بیننا زموږ په منځ کې و بینکم استاسو منځ کې، ان کننا چه یقیننا و مونگا عن عبادتکم ده عبادت ساسونا چه تاسو کما بندگی کری ده لغافلین، بی خبرا خام خامونگا بی خبرو، اللہ اوی لکنا چه دا بی خبر دی اگوی ستا آواز ناوری، یا خو دیر لری دی آواز دی ناوری، یا پا قبر که پرات دی آواز دی ناوری، ای انسان چه پا دی بلا کمره کیوی تو تا آواز کی آواز دی ناوری، نو هغه به ستا حاجت څه واوري. عزیزانو الله نه غواړی الله سره تعلق جوړول. نو هنالک تبلو کل نفس ما اسلفت، نو په قیامت کې به بیا دوی ته دا معلومه شي چې دا بزرگان خو زموږ د بندګۍ نه ناخبره وو، نو خپلې خطایي به ورته پته ولګي خو بیا به وخت تیر وي، بیا به توبې نه قبلېږي. نو الله فرمایي هنالک په دغه وخت کې
تبلو رخکار به عمومی دوی خکار به وینی دوی خکار به شی دوی تا یا و بس کی دوی کل نفس هر یو نفسا ما اسلفت حقیقت ده غ عمل چې په خوای لګلی او معنا په دنیا کې مخکې لګلی او په دنیا کې وردو الی الله مولاهم الحق او بیرته به بوتللی شي واپس بکړی شي الی الله الله تعالی ته دا ټول هر څه مولاهم چې هغه مالک د دوی دی الحق رښتینی رښتینی مالک د دوی دی را ټول ځمکه ټول اسمانونه دا هر څه الله رب العالمین ته پاتې دی وضل عنهم او ورک بشي د دوی نه ما هغه دروغ کانو یفترونا چې دوی به دروغ جوړول چې دا شریکان به زمونږ سفارش کوي دا ټول به تینه ورک شي په جدا جدا به شي الله ویله جدایي به راولو د دوی په منځ کې کنه نو دا ټول به تینه لاړ شي ورک به شي آیات نه معلومه شوه چې کوم یو عمل دې کړی وي په ورځ د قیامت به راښکاره کیږي اوس که په دنیا کې څومره هم پټ پټونه کې د الله نه څه پټ نه دي الله بل ځای کې هم فرمایي یوم تبل السرائر هغه ورځ ده چې دا پټ پټ څیزونه به پکې راښکاره کیږي دا د زړونو دا غلط نیتونه شرکي عقیدې کفري عقیدې دا حسدونه دا کینې چې په زړه کې دننه پراته دي دا به هم راښکاره شي دا ریاګانې چې په زړه کې دې کولې دا به هم راښکاره شي یونبأ الانسان یومئذ بما قدم واخر انسان چې څه کړي دې ټولو خبرداري به ورته ورکړی شي ونخرج له یوم القیامة کتابا یلقاه منشورا الله وایي چې زه به ورله یو کتاب ورکم او هغې کې به ورته هر څه ښکاري الله به ورته وایي اقرأ کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا اوس یې لولو خپل اعمالو ته ګوره الله رب العالمین دې مونږ او تاسو ټول صحیح مسلمانان جوړ کړي رب العالمین دې زمونږ او ستاسو شوق مینه او محبت د قرآن سره پیدا کړي د الله د پیغمبر د احادیثو سره او رب العالمین دې مونږ او تاسو ټولو له توفیق راکړي چې په دې قرآن باندې او په حدیثو باندې د زړه د اخلاص عمل وکړو او الله رب العالمین دې مونږ او ستاسو په بچو کې په کشرانو کې په مشرانو کې دا خیر د قرآن خیر د حدیثو دا عام کړي آمین یا رب العالمین وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين